سلام زه بلال مشلم او تاسو دی مهراغ خپرونه ګوري سبا دی فبروري 9 دی درې کال وړاندې د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ په دوحه کې یو تړون لاسلیک شو چې دغه څخه وروسته په دغو درې کلونو کې د افغانستان جمهوري نظام سقوط شو نسکور شو او پر ځای د افغانستان اسلامي امارت واکمن شو چې لا تر اوسه پورې په رسمیت باندې نه دی پیژندل شوی اوس پوښتنې دا دي چې په دې درې کلونو کې څه وشول او څه باید شوي وای د دوحې د تړون موارد چا نقص کړي دي که نه دي نقص شوي نو اسلامي امارت تر دې دمه ولې په رسمیت باندې نه دی پیژندل شوی په دې خبرونه کې پر همدې موضوع باندې تمکیږ و په سټوډیو کې راسره سیاسي شنونکی ښاغلی هیواد ځاځی او د سکایپ له لارې د جرمني څخه ډیپلوم انجینر ښاغلی عنایت الله اسحاقزی د افغانستان د سولې او ولسواکۍ ملي نهضت مرستیال راسره میلمانه دي ستړی مشئ اسحاقزی صاحب ستړی مشئ په خیر راغلی مازیګر مو په خیر راځئ په پیل کې دا راته وایي چې د دوحې د تړون موخه څه وه څه وشول سلام تاسو ته تاسو په محترمو لیدونکو ته او تخنیکي همکارانو ته ډېره مننه مشعل صاحب د دوحې تړون تاسو ته معلومه ده چې په هغه وخت کې تقریبا د 3 میاشتو د 3 کلونو جنګ نه وروسته مایده په دوحې کې امضا شوله د ملا برادر او د خلیزاد ترمنځ چې دغه وخت امریکا د بطنیو چارو وزیر مارک پومپیو هم حاضر و په دې مایده کې څو شیان پرې خبرې شوې وې اول دا چې مایده ساسو د خبرو ساسو سوال په ارتباط چې دواړه دې مایده ته ژمن پاتې شوې دي هم طالبان هم امریکایان مثلا امریکایانو دوی په دغه مایده کې ویل شوي وو چې طالبان به د 2000 کال د مارچ په لسمه افغانانو سره بین الافغاني خبرې پیل کوي که دغه بین الافغاني خبرې شروع شي نو امریکا به د اګست د میاشتې په 8 نیټه د طالبانو د ډلو غړي چې دي په هغې باندې بندیزونه چې لګول شوي دي دغه بندیزونو باندې به فکر وکړي او دا بندیزونه به ایسته کړي او په دې معنا چې دغه د طالبان غړي به کوشش کولی چې آزاد د افغانستان او بهادګي د جدي ژوند کوي د دوی په منځ کې راګ راتګ وکړي چون طالبان دغه بین الافغاني خبرې سر ته ونه رسولې دغه د طالبانو دغه خبرې وې چې په دغه مایده کې لیکل شوي دي چې دوی به د افغاني بین الافغاني خبرو ته ژمن وي مګر د افغاني خبرو ته دوی ژمن نه شو او تاسو ولولئ چې کابل به غرب دی نه چې دغه موارد ته به سغزه صاحب وروسته راسو چې کوم موارد کوم لوري نقص کړي دي په دغه باندې به مفصل ډول باندې خبرې وکړو نور هغه موارد چې په دغه تړون کې شامل ول څه ول آیا واز هم دغه بین الافغاني مذاکرات ول د بندیزونو لری کېدل ول کنه ځینې نور مسائل هم ول چې لا تر اوسه پورې نه حل پاتې دي مسائل خو ډېر زیات وو دغه مثلا امریکایانو دغه طالبانو سره تعهد کړی و چې موږ به د عبیرت شوبا غړو څخه وغواړو چې د طالبانو نومونه د تور لسته وباسي د طالبانو نومونه د تور لسته تر اوسه پورې ندي شوي کوم چې دا هم یو ستونزه ده په دې کې ویل شوي وو چې په افغانستان کې به امریکا او د هغوی متحدین د 5 اډو څخه خپل ځواکونه وباسي او طالبان به د ترهګرو ډلو سره په صورت کې خپلې اړیکې پرې کوي او بل ډیر زیات مهمه خبره دا وه چې دغه تړون به امریکایان د ملګرو ملتو څخه وغواړي د امنیت شورا څخه چې دغه تړون تصویب کړي یعنې ډېر شیان په دغه کې یوازې دا نه وو چې دوی به بین الافغاني خبرې کوي چې ما تاسو سره وسنج وکړه بل دا ده چې افغانستان طالبان به هر صورت چې وي په افغانستان کې د تروریزم مخه نیسي دلخواهدۍ مخه به نیسي د هغه ډلو مخه به نیسي چې د امریکې او د هغوی د متحدینو دپاره د هغوی د امنیت دپاره خطر به ترې کړي او د هغوی د مادې حملې ونه کړي یا د افغانستان د خاورې نه سوء استفاده ونه شي دغه شیان وو چې په دغه مایده کې هم لیکل شوي وو او بل هم لیکل شوي وو چې طالبان ژمن دي چې په افغانستان کې هغه مهاجرین چې راځي د نړیوالو قوانینو په اصول به هغوی سره چلند کوي خو د امریکې دپاره به امنیت ګواښ نه وي او دا هم ورته ویل شوي وو چې په دغه مایده کې طالبان به هغو ډلو ته پاسپورټونه ویزې او د سفر اجازه ورکوي چې افغانستان ته راځي مګر
د امریکا د متحدینو د لپاره او د امریکا د لپاره افغانستان د خاورونه به هم چته داخلي کې د امریکا د لپاره به خطر نه وي. د هغه شینو چې په دې موافقه کې شوی او امریکا دا هم ویلي وو چې امریکا به هڅه کوي چې د افغانستان د بیا رغونې لپاره د افغانستان د نوي حکومت سره به اقتصادي همکاري او سوداګریز چارو کې لاسوانه نه کوي مګر اقتصادي همکاري به ورسره کوي. ډېره زیاته مننه ساغ زه چې تاسو ته بیرته راګرځو. سلامت سي خیر اوسې بیرته تاسو ته راګرځو. تاسو هم ستړي مشئ زده سي په خیر راغلي خپرونې ته مازیګر مو په خیر راځي. تاسو واورېدل چې ساغ زه څه ویلې چې کوم موارد دغه تړون درلودل کومې مادې درلودلې هغه موارد چې ستاسو په نظر باندې عملی شوي دي او دواړه لوري ورته ژمن پات شوي دي هغه کوم دي ورسته د هغه بیا په هغه مادو باندې هم وغږیږو چې دواړه لوري په یو بل باندې تورونه لګوي چې نقص کړي دي. لومړی هغه موارد راته وایي چې دواړه لوري ورته ژمن پات شي. بسم الله الرحمن الرحیم. مشال صاحب تاسو ته ستاسو قدرمن میلمه ته همدارنګه ستاسو محترم لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. د دې مایده څلور ستر مواد و چې لومړی التزام د اسلامي امارات او چې د افغانستان خاوره به د هیڅ ګوندی او هیڅ د امریکای په شمول د هیڅ غوی متحدینو ته خطر نه وي. دویم به قید او شرط د پڅور لسمیاشتو کې د امریکایي ځواکونو وتل وو. دریم د بندیانو یا زندانیانو تبادله و چې په څو میاشتو کې بکیږي څو ورځو کې بکیږي. البته د څلورم موارد نه وړاندې یعنی کله چې مونږ بیا بین الافغاني ډیالوګ چې څلورمه برخه دی او ډیره مهمه برخه دی د مایدې و چې په مونږ داخلي بوت پورې اړه لرله د بین الافغاني ډیالوګ نه مخکې به دغه مسلې حل کیږي. لومړی درې موارد عملی شول. امریکایان ګرچې ناوخته ووتل ولې ووتل تر څنګ یې بندیان تبادله شول ګرچې ډېر جنجالونه پرې وشوه د وخت حکومت او د امریکایانو لویه جرګه وشوله په هغه وخت لویه جرګه او د مسایل هم پکې راپېښ شول چې یا د خوشي چې خوشي نه شي هغه خوشي شوه بالاخره. او لومړی موارد چې اسلامي امارت اوس هم وایي چې د دوی خاوره د هیچا د ګاونډیانو په شمول د هیچا وړاندې خطر نه ده او تر اوسه پورې دا مونږ هم نه ده احساس کړی چې چاته خطر پېښ شوی. دا درې موارد تطبیق شول. څلورم موارد چې نه ده تطبیق شوی هغه ډېر مهم او حیاتي و. هغه زما په نظر باندې بهرنیانو ته مهم نه و او زه په دې اند یم چې په لوی لاس د بهرني لاس په واسطه د سبوتاژ هم شوی ځکه چې که دا چیرته عملي شوی وای اوس به مونږ د نړیوال رسمیت د عدم رسمیت سره نه و مخ شوي. مونږ به اوس امریکایانو ته به دا وسیله یا بهرنیانو یا نورو ته به دا وسیله په لاس کې نه وه ورپاتې چې تاسو داخلي مشروعیت نه لرئ تاسې بین الافغاني مشکلات هغه بهانه به نه وه حل شوي ځکه چې هلته واضح ذکر شوي دي چې راتلونکی اسلامي نظام یعنی راتلونکی اسلامي نظام به د بین الافغاني ډیالوګ نه وروسته تاسیسیږي جوړیږي به او د هغې سره به نړیواله ټولنه حسنې اړیکې لري ښې اړیکې به ورسره پالي او په عین زمان کې به په داخلي چارو کې مداخله هم نه کوي. که چیرته هغه مورد تطبیق شوی وای او هغه د میز په سر هغه مسایل حل شوي وای نو اوس به دغه مشکلات د نړیوالو سره زموږ نه و. یعنی تاسو فکر کوئ یوازینی مورد یا یوازینی ماده چې په دې کې نقص شوې ده یا هم نقص شوې ده هغه د بین الافغاني مذاکراتو نه پیل دی که نه نور ځینې ټکي هم شته؟ دا هغه مهم څلورمې برخې څخه د څلورو برخو څخه یوه برخه وه. نور بندونه چې په بندو کې راځي چې مثلا په دوه نیمو میاشتو کې څه باندې کې به د ملل متحد امنیت شورا سره امریکایان غږیږي تر څو د اسلامي امارت هغه په تور لیست کې شامل مشران له تور لیست څخه وباسي. په عین زمان کې د پنځو میاشتو په موده کې به دوی د جایزې لیست لغوه کوي چې هغه لغوه نه شو. دغه بندونه و موارد و چې مثلا په داخلي چارو کې به لاسوهنه نه کوي امریکایان دې ته ژمنتیا ښودلې وه او ځینې نور موارد چې ستاسو میلمه هم ورته اشاره وکړه دا موارد پکې ذکر شوي وه. اما مهم بحث پکې دا و چې بین الافغاني ډیالوګ او دغه ډیالوګ په مستقیم او غیر مستقیم توګه بهرنیانو سبوتاژ کو ګرچې ګوره مونږ تاسو د دې ځایه پوهېدو په داخل کې وو چې د دې ځایه څومره ستر سر حیاتونه ورته ټاکل شوي وو حتی په هغې کې ډېر د رهبرانو زامن پکې ځای پر ځای شوي وه. د دې پر ځای چې د ستونزې هلته مو فکر کړی وای د دې په ځای چې مونږ توانېدلی وای چې یو داسې څوک ولېږو چې هلته وضعیت مدیریت کړي او بین الافغاني ډیالوګ وکړي تر څو وکولی شي د اسلامي امارت سره یو تفاهم ته ورسېږي ځکه راتلونکی زموږ په مخ کې ده. د دې په ځای دوی
اولیت دیتا ورکولو چې زما زوی په دغه حیات کې نشته، زما وراره په کې نشته، زما د ډلې او د حزب کس په کې نشته. دې باندې جنجالونه بالاخره دې باندې منتج شو چې هغه ډیالوګ بیخي ونه شو، بالاخره خبره دې ته راغله چې امارت اول چې د دغه تړون پایله باید وای هغه سینو هغه سینو زاد هم ویل دوی وای وسم چې هغه بل چپټار یا بل برخه چې دا غلط روسه نه دی لیکل شوی. دقیقا هغه د دوی زبیا ګوت دوی ته نسم چې په دې کې دوی لاس وو، ځکه چې دوی ته مهمه نه و دا موضوع، ځکه دوی خپل ځواکونه په مسؤونه توګه استیلی و، دوی باندې برید نه و شوی، دوی دا احساس کړی و چې زموږ په وړاندې نور خطر نشته. نور د افغانستان داخلي موضوعات چې وروسته بایدن هم دا خبره وکړه، کشمکش ګډوډي چې رامنځته شول او دغه د بین الافغاني مذاکرات مخې چې ډب کړله د خپل همدغو نړیوالو وکړه. دقیقا په دې کې دوی لاس و او دوی نه غوښتل چې دغه ماده تطبیق شي، ځکه کدا تطبیق شوی وای اوس موږ مشکلات نه درلودل په سیاسي لحاظ باندې، موږ به اوس د عدم رسمیت په داخلي او خارجي کچه نه دواړه لوري. اسلامي امارت هم په نړیوال ټولنه باندې امریکا باندې نیوکه کوي چې دی هغه تړون ځینې موارد غوي نقص کړی دي، هغه موارد چې اسلامي امارت وای نقص کړی دي، ساسو په نظر باندې کوم دي هغه موارد؟ لکه د راتلون کې اسلامي حکومت سره همکاري یادوي، ترڅنګ د دوی د مشرانو تور لست څخه نه لري کېدل یادوي، ترڅنګ مثلا د افغانستان د شتمنیو کنګل کېدل دي چې په غیر مشروع توګه باندې هغه کنګل شوي دي. دغه څو شاید نور موارد هم وي چې دا موارد د دوی له آدرسه نقص شوي دي او امارت خنډونه ایجاد کړي دي، ځکه چې که دوی په نړیواله کچه په رسمیت نه وي پېژندل شوي، بیا نشي کولی د سیمې او منطقې سره حتی د دنیا سره ښې اړیکې وپالي او تجارت ورسره وکړي. بیا نړیوال په افغانستان باندې کوي چې وایي د دغه تړون څخه سرغړونه اگه خو گوره په زور مثلا کابل نیول دی چې اسلامی امارات ته دا ګوته نیول کیږي چې ګویا دوی په زور راغله او دلته کابل ونیولو، اگر چې دغه زما خپل شخصي نظر داد، البته چې د شرایط داسې عیار شول چې بالاخره میدان خالی پاتې شو او نور د قدرت خلا رامنځته کېدله. دقیقا همدغه خبره دوی هم کوي او موږ تاسو خپله په کابل کې دلته موجود دغه موضوع موږ حس کوله چې کابل تر دروازو پورې نور موارد څه دي؟ یوازې همدا دی کنه بین الافغاني مذاکرات دي افغانستان کې دي شروع د بین الافغاني مذاکرات د مختل کېدو څخه و چې مثلا بین الافغاني مذاکرات کې چیرته شي وای ټول موضوعات په تفصیلي موضوعاتو باندې بیا بیرته بحث کېدل شو او دغه خندونه نه را ایجادېدل، مګر دا چې د بین الافغاني مذاکرات په لوی لا سبوتاش ول، هغه ته خندونه جوړ شول، قدرت عرب جزيري هم دلته وي. زه دلته امارات هم یو څه اشاره کوم، ځکه چې امارات هغه وخت کې چې دی پویدل و چې مونږ د امریکایانو سره خبره یو طرفه شوی ده، مونږ نور به قدرت ته راځو، مونږ واک ته راځو، دوی باید د بین الافغاني واقعي خبرو ته خلک دعوت کړي وای، د حکومت له آدرسه نه بلکې د ټول افغانستان نه د ټول سیاسي اقشارو نه باید دوی هلته یو عمومي ډیالوګ رامنځته کړی وای تر څو اوس مونږ د دې مشکل سره د موضوع ته راشو چې اسلامي امارت څه باید کړي وای تر څو تر دې دمه په رسمیت هم پیژندل شوی وای. اسحاق زاده صاحب، تاسو راته وای دواړه لوري په یو بل باندې تور لګوي، نیوکې کوي چې دواړه لورو د دوی د تړون ځینې مادې او ځینې موارد نقص کړي دي، تاسو څه فکر کوئ چې کوم لوري کوم موارد نقص کړي دي، کوم لوری پړ دی او کوم لوری نه دی پړ؟ ګورئ مشال صاحب، په دغه رادات کې هم شوي دي چې د امریکا حکومت د طالبانو اسلامي امارت په رسمیت نه پېژني، یعنی په اول دا په دغه قرارداد کې ذکر شوی و چې اسلامي امارت د امریکا لپاره حکومت نه دی او دا رسمیت نه پېژني تر هغه وخته پورې چې په افغانستان کې رښتیا د بین الافغاني خبرونه وروسته یو اسلامي حکومت مصره شي، د هغې نه وروسته د دوی دغه حکومت په رسمیت پېژني او خپله اقتصادي مرستې به ورسره حالی او دیتا به ادامه ورکوي. په دې نسبت او په دې کې هم ویل شوي وګوري تو عمره لنډ و د بایدن وروسته مارش په لسمه باید بین الافغاني هغه خبرې منځته راغلې. دغه بین الافغاني مذاکرات اسحاق زاده صاحب باید د چا په منځ کې وای او څه ډول وای؟ آیا دوی غواړي چې د پخوانیو چارواکو څخه چې هغوی دلته کلونه کلونه خپله چارواکي کړې ده او خپل حکومت یې ټولو ته ورښودلی دی، دوی دوی هدف د دغه بین الافغاني مذاکراتو څخه د اسلامي امارت او د همغو خلکو تر منځ که نه ځینې نور مسایل شته دي؟ نه خو دا و چې د افغانستان هغه وخت د امریکا لپاره د دوی دغه حکومت چې جمهوریت و د غني حکومت و د دوی خبرې باید حکومت سره شوی وای، دغه بنالي خبرې په دې نه وې چې دوی د جنګ سالارو سره کېني، بلکې د حکومت سره باید خبرې وکړي، ځکه د حکومت د لارې نه کولی شي
یو صلح مایسته راشي او وخت ول شي به چې یو دایمي صلح به په افغانستان کې مایسته راشي چې وروسته دې نه جنگ وي مګر زما په اند طالبانو عجله وکړه په دې چې دوی زر د کابل ته وضو ته ځانونه ورسول او بل خبره داده ده که یه مسئله هم موجوده ده چه بقید دوه تفاهم یا قرارداد چه ده تفاهم نامه دو تفاهم نامیده یه داره چه پا انگلیسی، پختو او فارسی دریش با لیکل شویده و یه بل تفاهم نامه ده چه فقط و فقط به انگلیسی شو بباده ده چه قدر امریکای رو سره ده چه دیر خلق دوایی چه دغه تفاهم نامه چې هلته پرته ده په دې کې چې څه موارد لیکل شوي دي او څه تفاهم د طالبانو د امریکا په منځ کې منځته راغلی دی. طالبان هم په دې باندې چپه خوله ولاړ دي او امریکا هم یعنی ځینې داسې مسالې شته دي چې مونږ او تاسو ترې نوې خبر هغه تفاهم چې د دوی ترمنځ شوی دی او په انګلیسي ژبه شوی په هغه کې ځینې نور موارد شته دي څه به وي هغه؟ دغه مسله بیخي ګونګه ده او دا پټه پاته ده. یو خو دا ده چې مونږ دلته د میډیا په صفحې کې ګورو چې امریکایان په څوارلس میاشتو کې وځي، امریکایان د پنځو دغو نادو نه خپل عسکر وباسي، امریکا متحدین او دا وشي و هغه وشي لکه چې ما مخکې تاسو ته عرض وکړم، ستاسو محترم میلمه هم په دې باندې خبرې وکړې. دا خو دا بس دی چې مونږ ټول په دې باندې آګاه یو او یو نور هغه ډیپلوماسي مسایل دي چې هغه لا پټ دي. نو دا خپله طالبان پوهېږي، امریکایان پوهېږي چې دوی په منځ کې کوم راز بل پروت دی چې تر اوسه پورې د افغانستان مسله په دومره تغمره کشایی تر رسیدلی ده و دغه د لاندې دغه دی. یو بل خبر هم دلته غواړم اضافه کړم، دغه د دوحې د قرارداد په فرانس باندې ملا ضعیف هلته په دغه مطبوعاتي کنفرانس کې ژورنالیستانو ته وویل دي چې دغه قرارداد چې پس راغی دا به په افغانستان کې د ټولو خلکو یو حکومت وي چې هلته به د ښځو د اقلیتونو د نارینه وو او حقوق هلته ثابت وي او هلته به په افغانستان کې دا یو ثابت مملکت وي چې ټول خلک او شي کبله خپل ځان په هغه کې وګوري. اسلامي امارت وایي چې دا اوس همدغسې یو دولت رامنځته شوی دی چې ټول خلک خپل ځان پکې ګوري، د ټولو خلکو حقوق پکې تامین دي، د نارینه وو د ښځینه وو هغه حقوق چې شرعي دي هغه تامین دي. تاسو څه وایئ په دې برخه کې؟ دا خو بیخي سبا خبره نه ده، کنه دا څه چې خلکو په سرکه باندې شګې شیندل دي. تاسو ګورئ زمونږ 50% نفوس د افغانستان چې 50% دی کورونو کې بند پاتې دي، هغوی پاتې ګرځېدلی نه شي، هغوی کار کولی نه شي، هغوی ښوونځي ته تللی نه شي، هغوی مکتب ته تللی نه شي، هغوی پوهنتونونو ته تللی نه شي. دا څه قسم ازادي ده چې انسانان نه شي کولی خپل حقوق؟ هغوی خپل مملکت، ما پرون یو د اقتصاد یو مجلې کې لیکل شوي چې افغانستان د ښځو په کار کې چې ښځې کار نه کوي $1 میلیارد په کال کې $1 میلیارد یعنی په اقتصادي لحاظ دا هم د افغانستان دپاره یو ډېره مشکله مسله ده. اسحاقزی صاحب، یوه بله پوښتنه، یوه وروستۍ پوښتنه. دوی خو په هغه تړون کې ویلي ول چې بین الافغاني مذاکرات دې پیل شي، بیا دې دواړه خواوې سره یو ځای شي او په افغانستان کې د یو دولت یو حکومت رامنځته کړي. اوس خو هغه وخت تللی دی، دوی اوس هم وایي چې بین الافغاني مذاکرات دې پیل شي، خو اسلامي امارت وایي دوی د هغو خلکو سره بین الافغاني مذاکرات نه کوي چې هغوی یو ځل ازمول شوي دي. د افغانستان ملت هم غواړي چې هغه خلک چې پخوا یو ډول ازمول شوي دي هغوی سره دې بین الافغاني مذاکرات نه کیږي، داخلي مشروعیت خبره کیږي. داخلي مشروعیت که رامنځته کیږي څه ډول باید رامنځته شي؟ اسلامي امارت ته څه پکار دي تر څو په رسمیت باندې هم وپېژندل شي او دغه بحرانونه هم له منځه ولاړ شي؟ د پای خبرې. دا درسته ده، مونږ هم د دې دغه د همشموله حکومت یا د ټول شموله حکومت مدخل مخالفي دی، ځکه چې هغه جنګ سالار او هغه پخواني خلک چې د افغانستان د خلکو په اصولو باندې ناست وو د هغوی وینې سکلي دي او میلیارډران شو، د هغوی په ضد باندې مونږ هم دا خبرې کوو. دا درسته ده، طالبان په دې کې رښتیا وایي چې هغه جنګ سالارانو سره چې په افغانستان کې ازمول شوي دي هغوی دپاره په دولت کې ځای نشته. دا سم دی، مګر دې لپاره چې طالبان مشروعیت مثلا ولې یو لویه جرګه د دایره کې نو خو د افغانستان ملي او دغه ده چې همیشه په دغه شرطه مسایلو کې هر حکومت چې راغلی دی دستور سره مخامخ شوی دی، ملي او بین المللي ستونزو سره. ډېره زیاته مننه. یو شی باید په دې کې اضافه کړم، دغه دویم جهاني جنګ د روس ډېر زیات المانان
په افغانستان کې بل پاتې و، دوی دوستان هم راغلي، نور مملکتونه راغلي و افغانستان کې و. دا هغه وخت کې دغه مملکتونه د افغانستان حکومت ته یا دولت ته وغوښتل چې دغه المانان باید بیرته متحدینو ته تسلیم شي، چې هغه متحدین تاسو ته معلوم فرانسه او انګلستان او روسیه و. ډېره مننه. دغه مملکتونه دلته پاچا ایران پاچا څه وکړي؟ لویه جرګه یې راوغوښتله، لویه جرګه ته وویل چې زما د دغه شاته غوښتنه شوې ده، او تاسو په دې کې څه بوئ؟ موږ چې کې ورته ویل چې موږ پښتانه یو، هر څوک چې موږ ته پناه راوړي په دې مملکت کې موږ یې ساتو. موږ هغه ډېره زیاته مننه، خیر اوسې، سلامت. ډېره زیاته مننه. باید یو نور جرګه راوغواړي. ډېره زیاته مننه، خیر اوسې. ډېری شنونکي، ډېری قومي مشران هم وایي چې لویه جرګه دی دایره شي تر څو دغه مسایل حل شي. آیا تاسو هم په همدې باور یاستئ چې لویه جرګه کولی شي د افغانستان ستونزې ټولې حل کړي؟ که نه، دغه تړون د منځه تللو په حال کې دی، که چېرته د منځه ځي پایله به شي. دغه تړون خو نور امریکایانو ته هم یوازې د فشار یو اله ګرځېدلی ده، ځکه چې ما مخکې یادونه وکړه چې دغه ټول مسایل چې راپېښ شول، دوی غوښتل چې راتلونکي حکومت ته یو فشار وسیله دوی پرېږدي، یعنی هغه څه چې دوی په میز په سر نه و ترلاسه کړي، غوښتل یې د فشار د الې په توګه راتلونکي ته پرېږدي تر څو وکولی شي د هغې څخه استفاده وکړي، او بیا نورې غوښتنې چې د میز په سر یې نه دي ترلاسه کړي هغې ته رسېږي، ځان ورسوي. اوس کې چې راځو چې تقریبا درې کاله تېر شوي دي دغه د تړون د امضا کېدو څخه وروسته، څو ګټې مونږ کړي دي. لومړی دا چې امریکایان د افغانستان څخه په بشپړه توګه که هغه استخباراتي دي که هغه نظامي دي، هغه وتلي دي، دلته نظامي حضور نه لري. دویم دا چې دلته جګړه ختمه ده، یعنی افغانانو دلته غوښتل چې جګړه باید ختمه شي، دلته په سلهاوو انسانان په شهادت رسېدل، او دلته ډېرې خونړۍ پېښې کېدلې، اقتصاد ته ضربه رسېده، ملي یووالي ته ضربه رسېدله، همدې جنګ په نتیجه کې دا پای ته رسېدلې ده. دریم دا چې په اوسني وخت کې یو حاکمیت داسې حاکمیت رامنځته شوی ده چې یعنی د افغانستان کومه برخه د دوی څخه هغه نه ده، یعنی پاتې نه ده، دا ټوله تر تسلط لاندې ده. اوس ضرورت ده چې اوسنی حکومت یو تاریخي رسالت ترسره کړي. تاریخي رسالت په دې معنی چې که شورا ورته وایي، که ناسته ورته وایي، که مجلس ورته وایي، که لویه جرګه ورته وایي، که هر څه ورته وایي، دا وغواړي. دوی وایي چې دوی د عالمانو ناسته په څو وارې ترسره کړې، دغه تېر کال هم په افغانستان کې د عالمانو شورا ترسره شوه. عالمانو ته موږ په درنه سترګه ګورو. په افغاني کلتور کې ډېر درانه خلک دي، د پیغمبر علیه السلام وارثان دي، هغه په خپل ځای، اما هغه څه چې اوس کې ورته ضرورت او نړیوال هغه سیستم ایجابوي، هغه دا ده چې په ټول خلک، ټول اقشار، ټول سیاسي خلک، سیاسي اندونه دا راټول شي او دې باندې یو فیصله وشي، او د دې نچوړ به دا وي چې لوی مسایل چې اوس کوچني دي ولې لوی شوي دي، چې د ښځو حقوق دي، د بشر حقوق دي، مثلا د ښځو زده کړې دي، دا مسایل د شریعت په رڼا کې دوی باید حل کړي. دې تر څنګ باید بهرنی سیاست تدوین کړي، او اساسي اسلامي قانون چې مونږ نه وایو چې حکام احکام دي تعطیل شي، خدای ما کړه، او یا حدود دي، دا د بیل شي، اما د اجتماعي تړون په حیث یو اساسي اسلامي قانون باید رامنځته شي تر څو وکولی شو هغه طرز العمل دي، وظایف الهي، وظایف د چارواکو، همدارنګه د ولس او د حکومت ترمنځ یو تړون رامنځته شي. نږدې څلوېښت ثانیې وخت لرو. ځینې وایي چې دغه پروسه پای ته رسېدلې ده، ځینې بیا وایي چې نه، د سولې دغه پروسه، دغه د تړون پروسه دا لا پاتې ده. تاسو په څه نظر استئ؟ څه به کېږي؟ ډېر لنډ. زما په نظر باندې خارجان د وسیلې په توګه ورڅخه استفاده کوي، او په بهر کې ناست هغه خلک چې مخکې هم قدرت غوښته، اوس هم قدرت غواړي، د قدرت د ترلاسه کولو دپاره دا پروسه خلاصه نه بولي. اما زما په نظر باندې اوسنی وضعیت داسې ایجابوي چې نور هغه پای ته رسېدلې ده، او نه اوسنی حکومت بېرته هغه ته ورګرځېدونکې ده، او نه نور هغه شرایط ایجابوي چې هغه دوحې ته بېرته ورشو، او هغه دوحه کې یو څه بین الافغاني ډیالوګ. اما هغه وخت کې چې فرصت و، بهرنیو سبوتاش کو، کورنۍ مدیریت نه و، بعضې استفاد له منځه تللی، خو دغه فرصت شته. اسلامي امارت باید دغه فرصت شته چې په داخل کې یو داسې ناست سره وغواړي، نه په بیرون کې، او بیروني یو څه نتیجه هم نه ورکوي. سلامت سي، خیر اوسي، ډېره زیاته مننه. اسحاق زاده صاحب، له تاسو هم یوه نړۍ مننه. درنوونکو، له تاسو هم مننه چې زموږ مو تر پایه ملتیا وکړه. دا زموږ د نن مازدیګر خبرونه. تر بیا، مله عمل ښه چاره. لا لیدلو مو مننه.